طلعتي عم ولاية دي ده كلنا متلي دلي ده شبيه خبونا ما يرام شو دي لو انتي تابع راسكي يو بيروين انا رسم لي وانا كيجم تو سمعت دوات ده انا نايم ملاقات بكم زيك جو لا ان جماعة تا تخو ما بيقا ويلي وكنا چنن زمال بلار چوتي دا غبا پا قلي كي بس انا چه گيرم كي نطول عشق برا لخراب كي لولا جان تا تا اوپتا ده کنا چه دال ان جماعة دا چانم نیاری گی نبیاس تا پلار پا که دا کم پا چوتي پر ده چه تا با ما سر دا ملاقات نمونی کی مرا پتا کنی یو دا کار نده خوخ چه تا پا خبر نپوی گی خزا دا سیو کا چه زمان دا کور شا تراشا او زان سر دا خوراک سر اولا چه پا مینه مینه اخرو یس دا سی اوز دی زمان دا دن خبر اخلا زاز دا سکو ما چه سنگ این پلان راشی نو پیسی تی اخلم او ستاک والا زان دا رسو زمان تا دا وای چه نن دی کم رنگ سوچا چولی لانجا مارا ولی تا پا دی سر گلوم میسو چه دا تر گوڑا دی نوار تبری خیده نوپ تو څه شنه تلې خو به نه وي خو دا غریب دې سوري ته کړی وې دا جی تا ته خو ما ویلي دي که نه چې تر څو پورې دې ما نه 100 روپۍ ورځ نه لګولي نو تر هغې به زه ته دې کور ټک کار نه کوم ولې زما د پلار د بادامو جازونه چلېږي څوک چې تا له به د روزانه 100 روپۍ ورځ درکوم ته چې په دې کور کښې دا ډکېږي او تشېږي دا لا لږه ده چې اوس به دله د خوشې ګرځېدو هم لا 100 روپۍ ورځ درکوم دا جی دا تا چې دا دومره مال خان جمع کړی دی نو دا خو ته قبر ته هم نه شو وړې خو ما لې هم به ګیله ګرا کوه که نه او اوس د خیره سره زه غټ شوې یم زما هر چې ډېرې سیوا شوې لان جمارا چی غټ شوی نو سکار روزگار شروع که کنه او رشتیا ته به تر کمې پورې دغسې خوشې تشه ګرځي دا خو مې د له سبا د خیره سره واده وکړو که نه نو بیا به دا ښځه پسه ساتي داجي ته ما له سبا واده وکړه بیا دې ته خلاص وساتي زه یې پسه ساتم ورک شه مړه تا له خو څوک مثال هم نشي درکولی شه به ورشه او د هغه ورنګ دي نه د کرۍ پیسې راوړه داجي د کرۍ پیسې ښه دا دی ورلم لن جماره څه دی ویله څه مې ویل ولې تا ته پته نشته دی چې نن څوم تاریخ دی راته پته دی چې نن 4 تاریخ دی چې درته پته ده نو بیا دې دا کرۍ ولې نه ده راوړې زه دې پېرلم یې معاف کړې خو بیا دې کرۍ د اف تاریخ نه لېټ کړه نو الله یې کړو نور دې 2 منټه هم په دې کور کښې پرېږدم یار خفه نه شې ما په 1 تاریخ دې راوړه خو زه اوزګار نه وم دا تا داسې څه ده راډوګړې سیلي نه جوړول چې ته اوزګار نه وې شابه اوس در پیسې راکړه چې زه ما ته 6 کارونه نور هم په سر پراته دي لان جماره ولی نور کله بدرنګ او مسو مړې ستا خو څوک تعریف هم نشي کولی دا راته ووایه چې هغه سیخ سخر مې چېرته تللی و چې ته دې داسې بار راوتې مړه زما پلار ته سخر مه وایه زه بیا شرمېږم مړې ته لا شرمېږم دا خو چې کله زما ستا واده وشي نو زما دا عشق به اله منزلي مقصود ته ورسي د منزلي مقصود بچی هغه دی پلار مې راروان دی اوهو دا د سیخ بچی د کوم طرف نه رانازل شو اوس څه وکړم چې هر څه کوې خو اوس د ریزې نه خپې وباسه که مونږ دواړه یې دلته ګیر کړو نو په غټه لانجه به واوړو مړې لانجه مان د چا د لانجو نه نه یارېږي چې څه کېږي اوده شي خو نن به ستا دې پلار ته وایم چې ستا دا لور زما خوښه ده دا شکدړۍ بچیه دا سه امریکه نه ده چې زما پلار به دې کور ته بوځي دا پښتونخوا ده دواړه به ټوټې ټوټې کړي شا به ورشه او دې لختي کښې پټ شه او څه په چل طریقه دې ریزې نه خپې وباسه لیلا جان دا ته دلته څه کوې پاپا ماما سپیا کښې ببو کتلې وه نو زه کور کښې بور شوم نو پاوټینګ راووتم لیلا جان ته اوس څه ولغلې چې داسې بار ته راوځې راځه چې کور ته ځو جمال تنگ علم اوس بلان دیر اٹول چپس خلاس کی اے دا چیر تا زی مالا دی غوالا شتان میو تا پوس کو تان جبارا یو نو لس تا پوس نو کا گورا دی چپس لبا گوتی نرولی یا دار تا وا جاغا دی بلو خو دی چیر نن دی لی دلی تان جمارا غا ال تخپل نیو کور کی ناستی دیر من نا زور زا اور شیغا چپس دی خورا ولا سنگئی
اشنا خو خونیم کنا ستاسو په یوه ګاونډي عاشق شوم اخیرا نار څخه دا کړی دي دا ځکه اوستا خواله رالم ما ویل کو دا څه ښه مشوره دې راکړه چې دا لیان مې بلک ټک شي لانجه ما را ته ټول ورځ د لانجو نه نوزګاریږي نو دا څه کیږي څنګه شروع کا دی بلو دا خو دا چا خو خالي او بس سړی به کې ګیر شي او یو دوه ته خطر کی نو ځا دا را دوه دې زمانه په کې څه مشوره لري یار یو دوه کسان نه ته دې عاشقې په مين کې از غږ شو دي هغه دې مخ نه اخوا کول دي دا کار ته په خپل هم کولای شي نو ما نه پکې سره مشوره غواړي دا کنا په دې لکو دا ما ما کوم کار نه کوي یو می پلان و جلدی چې دا غون مال خان ما ته پاتې شي او بل می غسخر و جلدی چې هغه خنجر تر سو پورې جلدی نو مشکل نه کو دا ما غون ته لاندې ما نه خپل لور ورکی دا جما را ما څومره خدانه دې انسان دې لیدلې او دا چې نه شو دې چې دې دا دې ونه کړې او ته هغه لپاره خپل پلان وځني ما تاسو غونډې له لجن څه دا دا هیڅ ته نه خراب کړو لکه ای وی واسه ته نو ای وډیر خلک خراب کړل دا هی کسی زمانه ووره نو واسه کم مل گوا خدا سینه دا هغه هما سره د زلنه مینا کوي نو ما را غي واسه تاسو نو هغه ډیر خلک سره د زلنه مینا کوي لنجمارا دا تاسو په تو بو تو ساري زما لور دا سينه دا دا به چرته بل سوک لیدلی ماما جانا هغه سړی وی چې ما شل غزه ټوک والي دي نو هغه بل ور دی چې دا غزه ودا میدان اوس به پته ولګي راځا چې ور شو الته به خپل ګنانګار سترګو ویني لیلا جان تاسو خیال چې مانه بس وګنه خبرېږي قسم مې دی په خدای چې زمونږ نن تاسو داسې عمل کوم چې تو بیا چې په غلطه کې د کور نه بار نه راوځي او برکسریا تاله شرم هم نه درځي چې ته داسې نه پردول نو غوښنه سره کې نه پاسي تاسو خیال چې زما ستاد دې کاتون نه خبرېږم چې تر څو پورې دال انجام ژوند دی نو صاحب شان به غیرت به چرتم د چې عزت ته نقصان نه رسي ماما جانا ته خو ډیر تیز لاړې دا خو زما دی لاکو لنجما را د دې لاکونو سره برښت ګورو خو ول دا برکسریا ونی سره چې ژوند دې درنه لاړ نشي No.